د نړیوالې درجه بندې ایجنسی موډیز د پاکستان په اړه خپل تازه رپورټ کې ویلي، په مجموعي توګه سږ کال اپریل میاشت کې د ایم ایف سره د موجوده قرض پروګرام میاد سر ته د رسېدو وروستو د نړیوالې ادارې سره د یو بل قرض پروګرام لپاره په سملاسي توګه د مذاکراتو پیلولو د پاکستان توان په اړه غیر یقیني صورتحال ډېر زیات دی. په رپورټ کې ویلي شوي، د پاکستان د حکومت د لیکویډیټي او د بهرنۍ کمزورۍ خطرې به تر هغې نورې زیاتې وي تر څو چې یو د اعتبار وړ اوږد فاینانسینګ پلان یا مالی تګلاره نوی واضح کړی شوی. پاکستان کې د کال 2024 د انتخاباتو وروسته د حکومت جوړولو لپاره هڅې په داسې حال کې روانې دي چې هیواد د 2 کلن سیاسي عدم استحکام او د خراب اقتصادي صورتحال سره مخ دی. د اقتصادي چارو ماهرین وایي داسې ښکاري چې د مسلم لیگ نون ګوند په مشرۍ کې یو کمزور اتحادي حکومت جوړیږي چې د هغوی په اند کومه واضحه اقتصادي تګلاره نه لري. بیا به دوی به دوباره ما ایم ایف ته ځي، ځکه چې دوی ته به اوس چې کوم پیمنټس راځي ایکسټرنل بار ملکونو ته ډالر پیمنټس واپس کوي، سود واپس کوي یا قرض واپس کوي، دا به ورته نور دی وجنه به ایم ایف نه دوی بل یو پروګرام ډېر ښکار داسې چې بیا به ورته ځي. نو که څوک وایو چې شهباز شریف راشي او هغه به پاکستان اقتصادي مسایل الله وباسي، دا بالکل غلط ده. تیر زمونږ چې کوم دغه دی تجربه ده، هغه دغه وایو چې هغې سره سره ټیم نشته، سو سره دغه نشته، خو دغه سیاست به کوي او موږ ورته هغه پاپولس پالیټکس وایو چې دغه چې ارزان وړو ورکوم ارزان دغه ورکوم دا شي نه. نو هغې باندې به زیات ډیپینډنټ یو، نور هغې سره د رپورټونو تر مخه په پاکستان کې د ټولې آبادۍ 70% خلک د غربت د کرښې لاندې ژوند کوي. د ګرانۍ کچه 30% ته رسېدلې ده او 13 میاشت ترسره شوې یو نظر پوښتنه کې نږدې 80% پاکستانیانو ویلي چې مالي حالت یې په خرابېدو دی. کارپوهان راتلونکي حکومت ته په سی پیک کار تیزول، د دوستو هیوادونو څخه سرمایه کاری راوړل، د نړیوال مالیاتي ادارو اعتماد بحالول او د ایم ایف سره په اسانو شرطونو یو بل قرض پروګرام لاسلیک کول او د ګرانۍ راکمول لوی مشکلات بولي. په اف بی آر کې د اصلاحاتو کولو ضرورت دی او بیا د روان کلیز بجټ لپاره به 1,200 اربع روپو مالیه راټولول وي، و دا وخت ممکن کېدی شي چې اصلاحات راوستل شي او ټیکسونه سیوا کړی شي. که موږ د ټیکسونو په ذریعه آمدن زیات نه کړی شو، نو د حکومتي لګښتونو د پوره کولو لپاره به د توانایي نرخونه زیاتول وي، او چې څنګه د توانایي نرخونه سیوا کړی شي نو ورسره به ګراني هم زیاته شي او ګراني له مخکې نه د 28% نه اوړېدلې ده. حکومت لبا په لومړي سر کې داسې ګامونه اخیستل وي چې ګراني ورسره راکمه شي او بیا باید چې د سود شرح هم کم کړی شي، او تر څو چې د سود شرح ښکته نه وي راغلی نو په پاکستان کې اقتصادي هلې ځلې نشي ګړندې کېدی. پاکستان دا وخت د بهرنیو قرضو د بیرته ستنولو د مسلې سره هم مخامخ دی او د پاکستان د سټیټ بینک تر مخه د روان کال تر جون میاشتې پورې به اسلام آباد ته 40 بلیونه ډالره قرضې بیرته واپس کول وي. د اقتصادي چارو ماهرین وایي یو داسې سخت وخت کې چې پاکستان ته د ځپلي اقتصاد د بحالۍ ضرورت دی، هیواد نور سیاسي عدم استحکام نشي برداشت کولی. ارشد حسین، وایس آف امریکا، ډیوا، اسلام آباد.